السلام علیکم guys د هاشي ډیټا لیب چینل کې زه تاسو ته خوش آمدید وایم دا زموږ لیکچر نمبر 7 ته کایندلی دا لیکچر تاسو مکمل وګورئ او بل دا چې دا چینل سبسکرایب کې چې تاسو ته فردر ویډیوز راځي خاصه شو مو باقاعده سٹارټ خلو د لیکچر ولا نن ان شاء الله مو کوم ارثمټیک فنکشنز دي یا فارمولاز دی غ زده کوونو کوشش وکړو دا ما یو ډیټا سیټ راخسته دی کرکټ ولا صرف فور د سیک اف لرنینګ د لپاره صحیح دی چې کومې فارمولې مونږ اپلای کوو نغه مونږ څنګه زده کوي شو صحیح دی فور ایگزامپل دا ټوټل مونږ سره دی 30 پلیئرز دی 30 پلیئرز ټاپ 30 پلیئرز دی مونږ سره 29 دی سوري ټوټل 29 پلیئرز دی او 29 پلیئرز کې مو کتل غواړو سره دو ټوټل میچز څومره جوړیږي کنه total matches the sum formula کومه دی کنه هغه بنن زده کوو sum formula for example زدا کوي شم څه equal to sum symbolic او بیا تاسو به ورکې range for example تاسو دا سم کوي شي څه مثال کې دا یو ویلیو بیا کوما بیا دویمه ویلیو بیا کوما بیا دریمه ویلیو بیا کوما بیا څلورمه ویلیو بیا کوما خدا ډېر لینتي پروسس دی دا شی کولو کې ډېر ټایم لګي شارټ کومه طریقه دی غدا دی equal to sum سمبولی کې بیا و پاسا کنټرول سوري شیفت ایرو اپ تاسو زه یا اپ زه تاسو به دا کې او bracket पे close की okay دا सम تاسو راغلو mean the total matches 8900 something matches راغلو 30 players ولا صحیح شو دا شو مو average ګورو سره average per player 30 average per player 30 سمرا هغه جوړی صحیح شو average مونږ څه کتل غواړو نو غدا پر مونږ څه فارمولا ده average صحیح شو دا فارمولا راغلا average نو دا سیم کوم ریفرنس ته دا پتا سو پاسه پرې ورکه دا تاسو سره average راغلو مین پر پلیئر 307 میچز کوي صحیح شو ایوریج اچھا مینس د پاره موږ سره ایسه د څه فارمولا نشته خو سبټریکشن د پاره یا مینس کولو د پاره موږ دا کوي شو څه ا مثلا دا ټوټل ماینس ایوریج موږ دا کوي شو صحیح شو بل ویلی دی که تاسو ابسولوټ ویلی مولګونو فور ایگزامپل دا ما سره ویلی شو دا دیوله ته ابسولوټ راشي ابسولوټ مین دا سدی ته ا بی اس ابسولوټ ویلی دا سدا ته که نیگیټیو ویلیو وي نه دا تا دا ویلیو سکی پازیټیو ریټرن کوي صحیح شو نه دا ماینس ختمي دا موږ سره ارثمټیک اپریشنز دي او بل یو اپریشن دی پروډکټ ملټیپلیکیشن صحیح شو پروډکټ ملټیپلای آل د نمبر مین دي تم کوم نمبر ورکو کنه هغه خپل کې سکی ملټیپلای کی دا موږ سره ملټیپلای شو صحیح شو دا ملټیپلیکیشن دی دا سمپل شانتا ټاپک نو دا مایلو تاسو ته کور کوم او دا ارثمټیک فارمولې دی سکوير روټ هم تاسو فایند کوئ شئ فار ایگزامپل زه دی ایوریج ولا سکوير روټ فایند کول غواړم نو اس کیو ار ټي سکوير روټ او دلته به دا نمبر ورکوم د دې ایوریج 17.5 سکوير روټ راغلو صحیح شو نو دا مختلف فارمولیز دي سمپل ارثمټکس ولا او بل کوم یو شارټ کټ تاسو زه بهترین شارټ کټ خیم څنګه تاسو زده کې شي پکار دی ها کنټرول الټ په ونی سي یو بشه ایکوال تاسو اتوماتیکلی کوم پاسه سلیکټ راو غشي بیا دې سیل ته براشي لاندې صحیح شو الټ ایکوال ساين د بیک سپیس را نږدې دی اوکې دا صحیح شو او دا تاسو ته سیم کوي چې دې جنا دا کاپی کړه یا دې جنا دا ډریګ کړه اتوماتیکلی دا کومه فارمولې سم فارمولا دا اتوماتیکلی through out the cell reference به دا کاپی شي سیم ایوریج ولا به موږ سره څه شي کاپی شي صحیح شو دا کاپی شو سیم دا سبټریکشن ولا به موږ سره څه شي کاپی شي دا څه بیسیک فارمولیز وي تاسو خینو د پاره اوس بل مو کوم ټاپک ته نن کې څنګه تاسو کلیر کم څه مو کلیر کړي او پیوټ ټیبل په باره کې سم مونږ نه پاتیو ها اوس د زم انسرټ ته بلاړ شي انسرټ کې براشه پیوټ ټیبل ته صحیح شو پیوټ ټیبل ته راغله همیشه د پر به دا نیو ورک شیټ کې تاسو اوپن کوئ نیو ورک شیټ کې تاسو اوپن کې خام دا موږ سره پیوټ ټیبل ایریا دی دا د پیوټ ټیبل فیلډز دي دلته تا کوم ټیبل باندې یا کوم ډیټا باندې تاسو پیوټ ټیبل لګولې دي او ټوټل فیلډ دلته راغلو فار ایگزامپل ته کنټریز
روز کې اچول غواړي نو تاسو به کنټریز څه کې راشي روز کې صحیح شو او که پلیئرز ته دی لاندې اچي نه دا به سیکنډ رو دي سره راشي فار ایگزامپل آسټرالیا نه ګیلکریسټ دی میګوا دی ریکی پونټینګ دی انډیا نه زیرودین دی دھونی دی سي دی پاکستان نو ګروپ پاکستان نه څوک دي پاکستان انضمام دی محمد یوسف ته سعید انور دی دا لکه ډېر زړه پلیئر دی بي ډي ویلیئر دی دی ولا تاسو اوس فایند آوټ کوئ شي چې دو فار ایگزامپل میچز څومره کړي دي کنه میچز تاسو دلته فایند آوټ کوئ شي فار ایگزامپل ازیرالدین ټوټل سم اف یا کوم میچز دي کنه دی 334 میچز دي اندسه ټیلر دی 228 میچز دي او بل دین علاوه سره بي ډي ویلیئر دی پاکستان والا 378 288 247 میچز دي دلته تاسو دی والا زیرو باندې سومتی آوټ دی یا مثال کے طور پر دام تاسو فایند آوټ کوئ شي چې را د زیرو باندې دي څومره آوټ شوي دي صحیح شو دا دی والا زیروز دي زیروز بي ډي ویلیئر 7 ماتي په زیرو آوټ شوی دی اندسه لوړ څومره پلیئر دي د سومتی په زیرو آوټ شوی دي ګیلکریسټ 19 ماتي زیرو باندې آوټ شوی دی موږ خپل پاکستان والا پلیئرانو ګورو چې دا په څومره آوټ 20 15 صحیح شو دا دی او دین علاوه 100 موږ کته شو چې 100 څومره شوی دي صحیح دی دا 100 موږ سره راغلو نو 100 مثال کے طور پر کس دومره کړي دي د کې کوم ټنډولکر له ګورو ټنډولکر 4900 کړي دي صحیح دی دا مختلف ټیکنیکس دي او دلته تاسو اوس د څه کوي شي کنه چې زه یو سلایسر انټر کول غواړم سلایسر ډېر بهترین شی دی او سلایسر کوشش وکړو چې دا زده کو ما دلته څو کو سلایسر ما انټر کو صحیح شو سلایسر زه انټر مکو او دی کې زه صرف او صرف دا خو ما سره سلایسر راغلو زه سلایسر غواړم په 100 باندې او 50 باندې بس دا دوه شیانو ما سره پکار دي سلایسر راشي ها مین که زه غواړم چې یاره 4900 چا کړي دي ټنډولکر کړي دي 4300 چا کړي دي ویرات کوهلی کړي دي صحیح دی او دا خیر دا سلایسر لږ ټیک نه راځي ډیټا کې ما سره زه دا کوم چې یو بل سلایسر په کنټري باندې زه سلایسر کنټري باندې سلایسر لګول غواړم نو سلایسر کې به زه انسرټ ته راشم انسرټ کې دا ګوري سلایسر دی سلایسر باندې ما څه وکړو کلیک کو سلایسر کې زه غواړم یو کنټري والا سلایسر غواړم او یو غواړم زه د 100 والا یا 50 والا دا درې سلایسر زه غواړم صحیح شو دا به ما سره داسې راشي صحیح شو دا فار ایگزامپل دا ما دلته پیسټ کو دا ما دلته پیسټ کو دا ما دلته پیسټ کو بلکې دا خیر لکه غشو کې ځای زه آسټرالیا باندې ما سلایسر ما صرف آسټرالیا والا ډیټیل راغلو ما په انډیا باندې سلایسر راولګولو ما صرف انډیا والا ډیټیل راغلو نیوزیلینډ پاکستان کې فار ایگزامپل 1000 چا کړي دي انضمام کړي دي 1500 چا کړي دي یوسفیانه کړي دي 10 دی کړي دي او 4300 صحیح شو دا موږ سره مختلف سلایسر دي تاسو مختلف زینو کې استعمالوي شي فلټریشن لپاره صحیح شو ډیټا فلټر کوونو لپاره او دا په ډیشبورډ کې یا ریپورټینګ کې ډېر اهم کردار لري صحیح شو نو دا موږ سره یو قسم ته یو ورکوټ شانته ټاپک وو بلکې زه دلته تاسو سپین هم ورکوي شي سره زه فار ایگزامپل دا یو ما کټ کو زه به دا بلکې دا زه ډیلیټ کوی هم شم دلته نه ما دا ډیلیټ کو زه د سلایسرز لږ ګورم چې سلایسرز لږ ښه هغه سره لږ ډیفاین کم چې زه پکې ډیټا لږ زیاته وي ها زه غواړم کنټري والا یو سلایسرز واخلم فار ایگزامپل انسرټ ته راغلم انسرټ کې زه سلایسرز ته راغلم صحیح شو زه کنټري والا سلایسر غواړم یو سپین والا غواړم صحیح شو د دوه سلایسرز ما سره راغلو فار ایگزامپل تاسو دې سلایسر کې اوس دا معلومه وای شي چې 1978 نه کې موږ سره کوم پلیئر 1978 کې موږ سره دا پلیئرو نو دې کې موږ سره د هر یو پلیئر یو خپل ټایم ډیوریشن صحیح دی او دې کې لږ موږ سره دا شیان دي چې دا زه ټایم خالي د ډیټا باندې لږ وی لوک اپ یا کوون لګا شي خو اني هو دا سلایسرز دي په تر مون فلټرینګ کوي شو او ډېر بهترین طریقې سره کوي شو دی باندې سلایسینګ ډېر کېږي نه دا ډیټا الریډي لږ سمرایز فارم کې دي دا مون سره کله سمرایز فارم کې نه وي نه دا بیا مو اخی طریقې سره ډیل کوي شو فار ایگزامپل دلته زه 2000
डेटा के मूंग लाख शांता मैनिपुलेशन को 2000 के मूंग सरा प्लेयर सही दे 20 सेंचुरीज वाला प्लेयर उदा पे मूंग सरा 2010 वाला प्लेयर मूंग सरा राहुल सही शो 2010 वाला प्लेयर मूंग सरा राहुल ब्यादा 2015 वाला प्लेयर मूंग सरा राहुल सही शो 2015 प्लेयर्स का देखिए लक्ष्य शांता मूंग में मैनिपुलेशन को से तौस्ता शेल हक क्लियर शी सही शो डेटा के डेटा ऑलरेडी लगा फॉर्म के वा सोर दवाई हाँ ओ जदलता दा अलता डेटा की ता चेंजेस हो गया ता डेटा न्यू ऐड का हो दिसरा मोबाइल फीचर में कशी पे टेबल ता बराशे इंसर्ट के बिया वो डेटा तराशे डेटा के बत रिफ्रेश ऑल बांधे क्लिक के रिफ्रेश ऑल बांधे क्लिक के तास ऑटोमेटिकली डेटा सशवा दलता रागला उस तो गाड़े जरा 20 सेंचुरी वाला प्लेयर्स मसरा सुक सुकू नगा तसरा दाऊ सही दे तसो गाड़े 2010 के मसरा कुम प्लेयर गमक सरा दाली तसो गाड़े मसरा 2015 वाला प्लेयर्स कुम दी गमक सरा दाली सही शो न दायो के समता मुसरा फिल्टर स्लाइसर जो दब खपल कुम डैशबोर्ड्स दी के बदा मुडे डिटेल्स रवाई सही शो दाज दिलतना दीना फिल्टर खत्म वेमशम सही शो ओदी फिल्ट्रेशन के तासो दी के क्लिक के नो दीवाने क्लिक के दी के दासुराश स्लाइसर्स था स्लाइसर्स वाला भी मुख्तलिफ डिजाइन दी दीजना तासो दी डिजाइन हम बदलावे सही शुदा सही शो फॉर एग्जांपल पाकिस्तान का डिजाइन्स वर को दलता जदी के कॉलम्स हम जेता वेमशम कम वेमशम फॉर एग्जांपल मदलता 2 कॉलम्स को सी शुदा बजलक दलता दाशे का सही शो और दी बदाशे शी और दीने अलावा दम जदाशे दलता 3 कॉलम्स कम दा मा 3 कॉलम्स को दाबलक दाशे सही शो नो दाता सुदी के मुख्तलिफ चेंजेस का वेशो मुख्तलिफ तरीकों से दी के तासो इन ये रिपोर्टिंग बराबर है ऑस्ट्रेलिया रागलो ऑस्ट्रेलिया के 2010 के तसर प्लेयर दी इंडिया रागलो सही शुदा मुख्तलिफ नदा स्लाइसर्स दी स्लाइसर्स रहा तासो प्ले आउट के ओगरे कछाता से मसला भी या छाता से इशू भी नगा वेलेशनन मुंह पे वेटेबल बांधे और बेसिक अरिथमेटिक ऑपरेशंस बांधे खबर हो के और मावला लेक्चर नंबर 7 कंप्लीट शो और कछाता से इशू भी छवी कमेंट सेक्शन के काइंडली तासो मेंशन करे शो इंशाल्लाह बल लेक्चर के एडवांस फार्मूले एफ एल्स और सम वगैरह दूसरा वो गुरु एफ सम और काउंट एफ नो लेक्चर पति बंदे खत्म शो कछा तक किस्म ता इशू भी नो एनी टाइम ता सो कमेंट सेक्शन के मेंशन करे शो ओके शो अल्लाह फमान।